أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. صدق الله العظيم. سورة الأنبياء واللسما سفارة 34 نمبر آيات. دا تمام مخلوقات و پیدا کول دا اللہ پاک ایجاد سرکی گی. دا تمام انسانان و زندگیم دا اللہ ورکڑا دا. دا چکل اللہ اغواری زندگی با دا ارچان واپس واخلی. دا چه زندگی واپس شنو دیتا مرگ وی. نو مرگ پا هر چا باندې ثابت ده. دا چا روح هم دا آغا پا قبضه که نده. دا انسانانو دا زندگی دا چهل پهل سورده که بختم شی. کافرانو چه دا پیغمبر علیه السلام خبری با اوریده لی نویل بے دا ٹول دوم دام بس دے یو سڑی پورے دے دے بمڑ شو دنیا بت اخلاص شو دا دا مشن بختم شی. نو دا پیغمبر علیہ السلام رخصت دل دا دنیا نا دا نبوت سرا منافی ندی. لکه دینا مخکم پیغمبران راغلی دی دی یهودو تا موسیٰ علیہ السلام اللہ پاک نبی او رسول راولے گا ولی اغچ وفات شنو دا غن نبوت او رسالت ختم شو سا. دا موسیٰ علیہ السلام پا وفات باندے دا غن نبوت ندے ختم. نظامنگ دا پیغمبر علیہ السلام پا وفات باندے ہم نبوت و رسالت او داغ مشن ختمی دو والا نده. او که دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگ بانده او بنده خوشحالی گی نو دے بنده توائی چی ولی تبا دا قیامت پوری همیشه پاتی. دا قیامت تکوری بطرا طوله. وما جعلنا لبشر من قبل کل خلد ستان مخ که یو بنده دا پارم همیشه والی نشتا. یو پیغمبر دا پارم همیشه والی دنیا کی نشتا. نا دا پیغمبر علیہ السلام پا مرگ بانده ظلم خوشحالوا افا ام مت فهم الخالدون. محبوبه که توفات شنو ولی دوی با همیشه پاتی وی دوی خوب جمدی نوی همیشه. نو ٹول دا دے یوی لاری مسافر دی نمبر پا نمبر باندے با دا مرگ پیالا ہر سوک سکی. نو مرگ یو دا سے حقیقت تے جی دا دے ندہیت چا ام اخلاصی نشتا. کل نفس ذائقت الموت. دا مرگ سکن بار سوک کئی. کل نفس دا دے نفسنا مراد زمک والا جاندار سیزونا. نفوس ارضیا یعنی پزمک اسیدن کے ہر قسم جاندار دویل بخام خام مرگ رازی.
نو دا دی روایت مطابق نفوس ملائکہ پدے کے داخل نہ دی یعنی فرشتو لمرگ نشتا دا اسمان مخلوق دے مرگ والا نشتا دا زمک مخلوق بمری نو دا دے اسمان مخلوق فرشتی دا دوی پا مرگ کی دا علماء اختلاف دے تی دوی لبا مرگ راضی ہو کنا و بعض حضرات فرمائی چی لک سات لبای خو فرشتو لبا مرگ راضی مرگ با پیرازی سنگا چی دا زمک مخلوقات مرکی گی دقا سے با اسمانی فرشتے دا عرش فرشتے جبرائیل میکائیل اسرافیل ترتے چاخر کے عزرائیل بم وفات چی علیہ السلام دا جنت حوران او غلمان اغوی باندے بم مرگ راشی لکسات لمرگ پا ارچا راضی صرف یو ذات تا اللہ دے چی پاغا بمرگ نرازی کل شیئن حالکن الا وجہا صرف یو ذات دا پروردگار اگر دا حلاکت و دا فنان بچ دے نور ارچا دا پارا فنا دا نو مرگ دا دے یو حقیقت دے دا جمہور علماء پنیز باندے روح دا جسد عنصرین وطل دے تا مرگ وی جسد عنصری دا دینا دا روح جدا کیدل وطل دا مرگ دے روح پخپل بانے سشے دے من امر ربی دا رب حکم دے یو جسم نورانی دے لطیف دے زی حیات دے جندوالا دے متحرک دے جدا انسان دا بدن سر دا سے اخل شوے دے لکہ دا گلاب دا گل پا دے پانو کے چھے اوب دننا پرتی دی سوکنی شوے دے چھے کم دے کے اوب دے و سمر دے و سنگ دی ہو چھے کل دا گلاب گل مراوے شو مر شو اوب تے اوت لے نو انسان یا یو جاندار چھے دا دن روح اوت بس دے مراوے شو مر شو روح اوت دا بدن نا کل نفس ذائقة الموت ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے ذائقہ خون مزا سکل دے ذائقہ کے اشارہ دے طرف ترا چہ دا ہر یو نفس دا پارا دا مرگ یو خاص تکلیف با محسوس کی گی مزا سکل دا محاوری مطابق استعمال شوی دی ظاہر را چی روح دا بدن نجدا کی گی دغی وقت کی با تکلیف وی خوند و مذہب نوی تکلیف بی او دا تکلیف او دا درد محسوس دل دا یو طبعی امر دی او پاتی شو دا اللہ نیکان بزرگان بندیان دا غوی معاملہ جدا دا اغوی لمرگ خوند ورکی زکا چه دا دنیا دا تکلیفونو نا نجات و تملوشی او محبوب اکبر اللہ اکبر سر ملاقات و تنصیب شی نو دا دے وجه نا تحفت المؤمن الموت حدیث مبارک کرا غلی دی تحفت المؤمن دا مؤمن دا پارا ڈالے او تحفہ دا مرگ دے زکا چھ مومن ولی اللہ دے اللہ ولی المؤمنین اللہ دا مومنان و دوست دے او دوست دا دوست پا ملاقات خوشحالی گی او دا ملاقات پا جن دے پس دا مرگ دے نو مرگ تا مومن خوشحالی گی ویدہ اللہ سر با ملاقات پا کیوں کم اللہ دوست دے دا دنیا دے سختو تکلیفونو تا چھ بندہ اگوری او اخوا کم راحت مومن تا ملاوی گی نو دا مرگ دا سختی برداشت کول دا و تا آسان خکاری کل نفس ذائقة الموت
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد من ند مقرر کرد حسی و بشر دا پار من قبل کستان مخ کی الخلد ہمیشہ والی پا دنیا کی افا امت فهم الخالدون پس کچر تو وفات شی آیا پس کچر تو وفات شی فهم الخالدون نوالی دوی با ہمیشہ ہمیشہ پاتی وی کتا لمرگ رازی نوالی دوی لمرگ نرازی سا اے کافرون با مرگ رازی ندا چا پا مرگ خوشا لیدل لی پکا کل نفس ذائقت الموت ہر یو نفس کن کے دا مرگ دے وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً مَنْ آزمائش کو پتا سبان لے بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ پَشَّرْ او پَخَيْرِ بَانِ فِتْنَةً پَ آزمائش کو لسرا پَ دنیا کے سختی بمرازی نرمی بمرازی صحت بموی بیماری بموی مالداری بموی فقیری بموی فراخی بموی تنگسیا بموی ہر قسم حالات برازی او پدے کہ اللہ پا گوری کرا کوٹا کہ کرا پا کے معلوم شی کوٹا پا کے معلوم شی سوک پا سختو باندے صبر کئی سوک پا نعمتنو باندے شکر کئی او سوک دی چے پا مایوسے کے پریواتا او دا اللہ نے گلے شروع کی تنا شکرے پا مرس کے مبتلا شو نو اللہ پاک امتحان کئی پا بندہ باندی وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً من آزمائش کو پتا سو باندی بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ دا شر او دا خیر دا تکلیفونو دا راحتونو فتنتن دا پار دا آزمائش آزمائش در باندی کو دا انسان آزمائش دے دا شر نمولاد خلاف تب اسیز لکا بیماری غمونا لگا تندا یر ترخ دشمنی دا خیر نمولاد بالمقابل مرغوب سیزونا چی دا انسان مزاج اغوالی لکا صحت عافیت خوشالی راحت مالداری عیش و عشرت نو دا دوار قسم سیزونا پا دنیا کے دا انسان آزمائش دا پار رازی خلاف طبع کارونو بانے صبر کول دیکھے بندہ کامیاب شی پا امتحان کی کامیاب بیالا دے حق ادا کول او دا مزاج مطابق سیزونا پاغیبان شکر ادا کول او حق ادا کول یہ حق ادا کول نو بندہ کامیاب شو امتحان کے پاس بزرگان وی حقوق شکر بانے ثابت قدم پاتے کے دل دا مشکل لی پا نسبت دا حقوق شکر شکر با ادا کی خوپا دے بیا ثابت قدم پاتے کے دل دا گران دی اگا سات با شکر اوکے خو بیا رستو با برقرار پاتے شوکنا پا دے شکر باننے دا گران دی انسان تا تکلیف ارسے گی پاگے صبر کول دمرا گران ندی سمرا چی پا عیش و عشرت آرام و راحت کی دا حق شکر ادا کولو بانے ثابت قدمی گران دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی بولینا بالضراء فصبرنا زمان پا تکلیفونو کے امتحان اوش مبتلا شو پا غیم صبرو کو وبولینا بالسراء فلم نصبر بیا زمان امتحان اوشو من مبتلا شو پا عیش و عشرت پا غیم صبر او نکلے شو یعنی دا غیم پورا حق ادا نکلے شو ثابت قدم پہ پاتے نشو
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. من پتا صبح نے آزمائش و امتحان کو دا خیر و دا شر پکارونو کے موافق دا طبیعت مخالف دا طبیعت کارونو کے ستاسو امتحان کو وإلينا ترجعون او بیا من طرف ترا واپس کے دل ستاسو دی ترجعون من تب واپس کول شیطاسو نوچه من تراشی نو دا صبر او دا شکر دا هر نیک او بد عمل بدل بدر تملوشی و اذا رآك الذين كفروا ان يتخذونك الا هزوا هر کل چی اوین تالر اغا خلق چی کفر کرده ان يتخذونك الا هزوا ننی چی تالر مگر پٹو کو باندے تا پوری خندا کئی ٹوکی در پوری کئی وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا چه کم وقتی وینی تالر اغا خلق چه کفر اکڑی دے کافران دی اِيَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوَا ننی چی تالر مگر پٹوکو مسخرو کافران سنگ ٹوکی کئی یہ پیغمبر علیہ السلام روان وی پیولا روان لے نو دا بدماشان کافران یوبل تو گور یوبل تسترگو وی وی احاذا الذی یذکر آلہتکم دا غکس لیا جستاس خدایانو پور ٹوکی کئی غدا دے احاذا الذی یذکر آلہتکم آیا دا غکس لیا جستاس معبودان یادی اللہوی دوی پیغمبر پور ٹوکے کئی پخپل دا خندا خلق دی زان پوری دے او خان دی نو زان پوری خان دی نا پیغمبر پوری خندا کئی دوی دا دے کنو گورا تا دا آغا کس دی اچھے زمانگا استاسو خدایان یادی یو علاقہ دا سے وچی پاگے کے خلق دا سو چی پوزے نوی طول خلق یو شانتی بے پوزیو نو داغی علاقی تا سکار دا پاریو سڑی تا نو داغی پوز آوا کولی پوز آوا نو دی چی آغی علاقی تا روان شو نو پا دیدلے کیوی چی زال تا رسا ما او دا بے پوز خلق اوینم نو زخو با دا خندان نتنگے گا ما مالا خو با دیر خندار آزی چی دا طول خلق پوز نیو زو تاو گورا ما نو زخو با خاندام نو دا بسی سکی خلق خپا نشی وچه سنگ آغی علاقه تا ورغی آغوی ده تاو کتن رو طولو چگکلو وی خنده وی ناکو آیا پوز ور راغی زمانگ علاقه تا پوز ور راغی نو پوز والا پوری خنده نو پکار بی پوز پوری خنده پکاروا نو ده کافرانو لزان پوری خنده پکاروا پیغمبر پوری خنده نو پکار نو دی پیغمبر پوری خنده کرد دقه ده کنا اغستاسو خدایان چی یادی اغا دقه ده نو بے خوند زان پوری و خانده پیغمبر پوری ولی خانده احاد اللذی یذکر آلہتکم آیا دا آغا کس دے چستاسو خدایان یادی وهم بذکر الرحمن هم کافرون او دا کافر پخپل بانده بذکر الرحمن هم کافرون دا ذکر دا رحمن نا انکار کئی دا اللہ دا نمنا یری گی دا رحمان دا نمنا یری گی او انکار دے کئی خلق الانسان من عجل پیدا کلے شوی دے انسان دا تلوارینا انسان تلوار گرند جوڑ کلے شوی دے دا کافرو دا بیوقفتیا خبری دا ٹوکے مسخرے جے بندہ ووری نو کل کل بندہ بے صبرشی اوزرے غواری جے پدے بے حیاء خلکو دے فوراً عذاب راشی دا بازے مومن زل تنگ شی وی خدای تا دے کافر تا لاغورے تا پی عذاب نراولے دا اسمان پی رو غرزا فلانے عذاب پی راولے فلانے عذاب پی راولے
الله وی تلوار مکوا دیل عذاب مقرر خامخاب ول راضی تلوار گرند مجوڑے گا او شاید چه بعد کفار پخپل باندې وی راول عذاب کنا دا ته قیامت قیامت یاده نو دا بکل راضی دا قیامت راولا مدا ډیر خل شي د خوشاله شي د چته غواړي را به شي نو بیا به سکه د انسان په پیدایش کې د تادی او تلوار اخلي شوی دا نو دا الله د قهر او د انتقام نشانی کې اوې نو بیا به سوګي خلق الانسان من عجل پیدا شوی د انسان د تلوارې تلوار گرن پیدا شوی دی سا اوریکم آیاتی زرده چیز با اخیمه تاسو تخپلن قدرت نشانات فلا تستعجلون پس تلوار مکوی تاسو عذاب بدر لرا ولم دا قدرت نشانات برتو خیم ویقولون متى هذا الوعد ان کنتم صادقین ویقولون وای کافران متى هذا الوعد كلبي دا وعد عذاب راولي عذاب إن كنتم صادقين كچر تاسو رشتيني كقيامت وين أمي زر راولا أو كدا دوزخ وين أمي را تزرو خيا دا وعد با كلب پورا كيگه چه قيامت بيو جهنم بي زر را تو خيا ويقولون متى هذا الوعد واي كافران چه کل بيدا وعد دا عذاب و دا قیامت دا قیامت و یا دا عذاب و دا کل بي راولا ان كنتم صادقين كچر تاسو رشتنية لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار لو يعلم الذين كفروا كچر معلومة و اغي خلقو تكفروا چه كفر اکرده حين لا يكفون عن وجوههم النار فكم وقت چه دویبا نشي منه كول دقبل مخونونا اور ولا عن ظهورهم او ندقبل شاگانونا فمخبا پی لمبراشي دا اور لمبا دا مخ اقوى كول نشي فشاگانو بي لمبراشي دا شان با لمبا تنبول نشي ولا هم ينصرون او نبا دا دوی سر امداد اکلیشی نبا خپل زان سر سو کولیشی او نبا بل سوک دا دوی سر امداد کولیشی بل تأتیهم بغتتن بل کرابشی دوی تا ناسا پا عذاب دا جهنم دا اور با و تراشی و ناسا پا اگر خطرناک حالت با دوی اوینی دا اس چه دا تلوار کی راولا عذاب راولا بے فکرے سر ار وقت وی رے والا نو دا عذاب براشی نو مهلت بنوی لا سن بے تڑلی وی مخ باند لاس نشی راخ کے پشا لمبے راضی دفکول دا پار لاس تڑلی رن ملاوی موقع بن ملاوی گی چی دا مخ نا عذاب دفکی یاد شانا ولا هم ينصرون نبد دوی سر امداد اکلیشی بل تأتيهم بغتة بلکه دوی تب ناسا فا اچانک بوت عذاب راشی فتبهتهم پس حیران و پریشان بکی دی لرا فلا يستطيعون ردها پس طاقت بن لری دوا پس کولو دا عذاب ولا هم ينظرون او نبد دوی لمهلت ورکولیشی حقیقت دو ثابت بشی نو پتلوار مغوارا ولقد استهزئ برسل من قبلك فتحقیق سر خندا مسخری شویری برسل من قبلك رسولانو پوری من قبلك استان مخی فحاق بالذین سخروا منهم پس چاپی رشو نازل شو پا اغی خلقو باندی سخروا چه مسخری کول منهم دا دوینا ما اغ عذاب کانو بیهی یستهزئون چه دی بور پوری خندا کولا کم عذاب پوری خندا کولا اغا با پدوی بان نازل شی دینا با چاپی رشی
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.